سلامونه ملګرو. په نن ویډیو کې زه غواړم دا درس زده کړم چې موږ څنګه کولی شو چې یو پی ډي اف جوړ کړو. مثلا تاسو موبایل کې عکسونه دي غواړئ هغه سکان کړئ، پی ډي اف ترنه جوړ کړئ، یا هم ورد د ورقې دي پکې مثلا شیټونه دي غواړئ هغه نه پی ډي اف جوړ کړئ. نو د پی ډي اف جوړولو لپاره فقط یو اپلیکیشن دی، دا به تاسو له پلی سټور څخه را ډاونلوډ کړئ او په هغه کې به جوړ کړئ ډېر په اسانه سره، ځکه په دې وختو کې موږ او تاسو دې سره ډېر مخ کېږو. پی ډي اف هر چېرته پکارېږي، د عکسونو پی ډي اف، نور ډاکومنټس پی ډي اف باید موږ جوړ کړو. نو د هغه لپاره دا هلته یو اپشن دی image to pdf converter، دغه به تاسو له پلی سټور څخه را ډاونلوډ کړئ. کله مو چې دا له پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو په دې باندې تاسو کلیک وکړئ دغه صفحه راخلاصېږي. دلته دغه صفحه راخلاص شوله. دلته به تاسو راسئ په دې پلاس باندې به کلیک وکړئ، مثبت علامه چې ده په دې باندې کله چې تاسو کلیک کوئ دلته به داسې عکسونه ورته انتخاب کړئ. مثلا زه راځم یو څو عکس انتخابوم، دا عکسونه ټول انتخاب کړئ، ورقې عکسونه هر څه چې دا به تاسو انتخاب کړئ. دلته به امپورټ اوکې کړئ. دلته تاسو کولی شئ په دې کې ډیزاین هم راولئ، مثلا بعضې ایډیټ پکې راولئ. نو ډن به وکړئ. کله مو چې ډن وکړئ که دا شپږ قطعې عکس دي دا ټول عکسونه راخیستل کېږي، دا رقم شکل ته جوړېږي. نو دې نه بعد لاندې اپشن ته په نوم دی کنورټ ټو پی ډي اف، خو مخکې له هغه نه پورته د قلم باید تاسو په دې ته به نوم ورکړئ. مثلا دا پی ډي اف د څه شي ده، مثلا زه لیکم پی ډي اف اف بوک، دا رقم یو نوم ورکوم، دا به اوکې کړئ. لاندې به راسئ کنورټ ټو پی ډي اف، دا به اوکې کړئ. کله چې په دې باندې اوکې کړئ دلته تاسو کولی شئ دې ته پاسورډ ورکړئ دلته پورته، یا هم کولی شئ تاسې د پیج سایز ورته انتخاب کړئ. خو دا خپله هر څه جوړ شي، فقط تاسو کنورټ وکړئ. کنورټ وکړئ دلته به صبر وکړئ، دا ټول عکسونه پی ډي اف شي. نو دا پی ډي اف شو. نو دا تاسو چېرته کتلی شئ، تاسو به دې ځای لاړ شئ، رابسئ خپل فایلز ډاکومنټ بشه د image to pdf converter، دا اوکې کړئ. دا وګورئ پی ډي اف جوړ شو، هماغه عکسونه ما پی ډي اف جوړ کړه. نو له هماغه عکسونه دلته پی ډي اف جوړ شو. نو که چېرې ویډیو مو خوښه شوې ویډیو به سره لایک او سبسکرایب کړئ او نورو ویډیو ته هم په تمه اوسئ.